ورنمل کرو ویل چې عمران خان به کله راځي ان شاء الله تیارین سٹارټ تي سبا به راځي د جمعه په ورځ باندې د سې کیسه را کنه چې حالات ډیر خراب دي ډیر خراب دي زما تاسو ټول ته خاص ته چې ما سره هیلپ وکړي چې پیسې در سره نه سبق مو وای چې پیسې در سره نه سبق السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخې روغ او جوړي دیر ورڅ چکم نیو سټډنټان دی هغه ته ویلکم کو کالج کې فرست ایئر والے چکم راغلی دي او ان شاء الله تعالی تیارین سٹارټ تي ورن ملګرو ویل چې عمران خان بکل راځي ان شاء الله تیارین سٹارټ تي سبا به راځي د جمعه په ورځ باندې 2 بجو نه والے 3 بجو پورې بغه انټری کوي کالج ته بیا بغه نه بعد مکمل ویزیټ کوي او دلته ان شاء الله سټډنټ ته خ زبردست خبرې اترم کوي نو راځي به عمران خان صاحب او څومره هم سټډنټس دي نو ضرور شرکت پکیو کوي خبرې ووري وغیرہ سی ایم صاحب امر سر راضی گورنر صاحب امر راضی نور چسمر هم منسٹرز دی غی به هم راضی نو شرکت پکیو کچول سٹوڈنٹان چسمر د ایڈورڈ دی اور سائیڈ پر کی آئی ڈونٹ نو الاؤڈ دی ندی لوڈ سو پ الاؤڈ وی مر سٹارٹ کی د خیر سره خو زمون دا گیڈی ورته لگی وگی شو نو زول خوراک ورته کو او چ خوراک ورته کو کنا نو بیا براش واپس او بهر په هد سٹوڈنٹس راغلی دی او جی بناډر کی کی سٹارٹ کی عمران خان راضی او فولنگ بهر خلق کای نو زم چ بهر حالات امر تو خایو مونږ به ول زو ان شاء الله تعالی ول زو کلاس د پر اول کلاسونه اٹینڈ کو بیا باغینه بعد رازو گراوند کی چه تنظیمات نور مکمل شنو بیا باغ لخت خایو علم دی ته پولیس والا نن راغلی دی فولنگ خلق کای لانجی کی گیر جات پولیس والا پکې هم ولاړ دی نو ټول مرګور ته کوشش ته چې سنا سو او فولنگ مکه وای صحیح دا عمر اندا یې نو ایڈمیشن کړی دی رو رسی دی دا خیر سره فولنگ سٹارټ دی مونږ درته خایو نه نو فولنگ درته نه خایم خو دا میسج ټول مرګور ته ورکوم چې فولنگ مکه وای مړه بغا یې لګیا دی ټول او فولنگ کین نو دا خبره نه ده او بها ته پکې سوي بالکل بالکل دل اسٹیم لگولے فولنگ خونه دے کڑے نا خاصا صحیح دے اسٹیم خیر دے کچھ فولنگ نے کڑے بیٹھ تے دا فولنگ ہم کڑے سری کھوڑا نہ بس سلوٹ اون اورنج ما تے مارے سلوٹ اون اورنج جزا اللہ دی خیر ہو کی بس اللہ دی خیر ہو کی ہاں ہاں اگلے موالے لگا نا نا بس خیر ما سکول اگوا بلتا ہے ما سکول اگو دی سر فولنگ ہو خدا بس مخلص بدل تو وینځي غلط کار مکه وکړه ګوره ځان دې بیا اول ځان دې بیا جهان دې اول خپل کله سونه والو بیا واغی سره نوې ګبر شپې لا کوخه پاکستان A few minutes later must like and share his video is pa kirazam kana mukful ful pa khair pa khair pa khair to kaado ke kana yaar swim da ke this era babal god sake tawa chora tawa non sense talking ene kira tawa chora yaar mara tala gilli kira ka chiri khalko to pakko karu chena ke sanga khkaram lag ya sahi ha wa la ka pata ulegi kana sanga khkaram nana pata rika hai راوړی راوړی شابه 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 ته پکې نو سختو کې شوی یی ظالمانو سبق وکور کړه را حماد خان د سې کیسه را کنه چې حالات ډیر خراب دي ډیر خراب دي زموږی غانه ګیړی حالات خراب دي د ګیړی نه دو د شی حالات خراب دي ابوبکر دینم غزان خلاص کو پرون ما بس وای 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 ته ما تاسو ټول ته خاص ته ہمارے ساتھ لے کر جا رہے ہیں سب کو لے کر جا رہے ہیں یہ سارا خرچہ آج کی ٹریٹ ابوبکر کی طرف سے میری طرف سے لیکن پیسے اس کی طرف سے ہوں گی ٹریٹ میری طرف سے ہوگی ارے کمرہ والا دادا بائک زو کمرہ بائک بلاو والا صحیح دا پردی گاڑی رکھ مونږ رو رسیدو ارے بازار تا ور روان یو خا او دا کس جی بازار درغلو ارے بازار کې زموږ سپیشل دلته صرف لوبیا خو لوبیا ډیره زیات مزه کوي خا ارے بازار کې وطن پتا خولې و یارا چولې مزه کا خا الګ چته وای
ناشتے مزو کا دینا تھا اس کو دم سر فرسٹ ٹائم راغ لے فولنگ مولنگ اسٹارٹ کرے لیکن منے کو داخلہ کیا اچھا فولنگ میں کوئی فولنگ خوش ہے نا دے تو بے کوزا کا تو بے کوزا کا رست بھی کہیں نہ رست بھی کہیں یار بس هاي هاي فهجانا لكن مي مات شوي كنا جونيورز بغيره والديره ده فرست يير ده استاذ ماسك لاند ديكا كنا يار ماسك لاند ديكا كم ديپارٹمنٹ کے فرست يير کے ہاں ہاں او تو فرست يير کے کمپیوٹر سائنس تے استاذ او تو ماشاءاللہ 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 چاو دسر فولنگ مولنگ نو کرو نا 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 تا سر چا فولنگ نہ کرو بس مزے کا وہی من ہاں ہاں دا خیر سره انتظامات ټول مکمل شو او زه هم ټول مرګری نه ده سبا ضرور راشي ګوره ډیر مرګری به دا سوچ کې چې دا ګوره لکه ارس په خپل زیدي کنه سب لکه سو کوئی پی ٹی آئی سپورٹ کوي سو قانون لیگ سپورٹ کوي خو دل ته صرف او صرف د مینه محبت خبره چا غره زی هغه زمونږ مشر دی سیاست په تور نه راځي ریسپیکټ په ول مونږ ورکاو نو تاسو ته غلط مطلب ماري لکه ډیر مرګری به غلط مطلب ولي او اشتهار او ہاں ویسٹ صحیح تھا کنا ډیر خلک ته غلط مطلب ولي دا خیر سره زمنګ مرګره اقرار شي کوم پولیټیکل مطلب مړ مثلا نو لیگ ول نه کنه هغه ته مونږ پیټه نه خپل پولیټیکل صحیح ولا ته مونږ دا فاست شي نه دی راځي چې نه دی راځي جوړوي کنه مولیت بوله نه تک ورته چې خیر مقاصد یو ویلیو ورکی بالکل بالکل چې هغه مونږ ته څه ویل غواړي هغه خبره وري په طریقه باندې بالکل بس د خیره سره مونږ زو بلاګ انتظار کوي د بل سبا عمران خان صاحب راځي دغه انتظار کوي په خیر خیریت ورو رسید او پوسپون روس په د حالاتو کنه نن سبا حالات ډیر سکیورټی انتظامات هم ډیر ټایټ شو ډیر ټایټ شو چار چا پیره کیمرې ولګې دي بالکل ډیر مطلب دغه راغلی سکیورټی بالکل نو د بل نیکسټ واګ انتظار کوي د الله پامان خاط خوشاله بټول وسې